اطلاعات او فرهنګ ریاست د کندهار ممتاز ځوانان وستایل. د کندهار اطلاعات او فرهنګ ریاست د ځوانانو چارو امریت لخوا په تیر کانکور کې د شو نمرو ترلاسه کوونکي او په کندهار کې په نورو برخو کې ممتاز ځوانان د یو ځانګړي غونډې له لارې وستایل. په همدې موخه جوړو سیو مراسمو کې د کندهار د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس مولوي ناملا سمنګانی، د کندهار پوهنتون رئیس مولوي محمد اکرم شاه غاسم، د ولایت مقام مطبوعاتي مسؤول اعظم مولوي صاحب، د یو شمیر ادارو مسؤلینو او استازو او ګڼ شمیر ځوانانو برخه اخیستې وه. د کندهار د اطلاعات او فرهنګ رئیس مولوي ناملا سمنګانی د غونډې پرانیستونکې وینا وکړه. نوموړي وویل ځوانان د ټولنې د ملا تیر جوړوي، د ځوانانو سالمه روزنه په کار ده او هڅه دې وسي چې ځوانان د شریعت په رڼا کې په دیني او عصري زده کړو سنبال او د ټولنې د خدمت جوګه سي. هغه زیاته کړه، هیواد مو په تیر کې ډېرې ناخوالې لیدلې، نو ځکه تر بل هر وخت مو هیواد لوستو ځوانانو ته اړتیا لري، او پر ځوانانو یې غږ وکړ چې د اسلامي عمارت له راتګ سره د قدرت جزیرې ختمې سوي، امنیت تامین سوي، هیواد مو یو واحد او یو مرکزي نظام لري، او د یو شرعي حاکم تر رهبرۍ لاندې ژوند کوو. نو تر بل هر وخت د زده کړو لپاره ښه زمینه برابره ده چې باید ځوانان د دغه طلایي چانس څخه ښه استفاده وکړي. نو اوس موږ تاسو ته الله تبارک وتعالی دا فرصت راکړی چې خپل دا هیواد او ټولنې ته پرمختګ ورکړو، هیواد پرمختګ ته ډېره توجه وکړو، او کوشش دا وکړو چې ښه بنیادونه دلته کېږدو. هغه که د ژوند په هره برخه کې وي، که هغه د طب په برخه کې وي، که هغه د انجینرۍ په برخه کې وي، که هغه د کمپیوټر ساینس په برخه کې وي، که هغه د ژوند په نورو برخو کې وي، یو ښه بنیادونه دلته باید کېښودل شي، او د هغه بنیادونو په اساس باندې بیا موږ تاسې یو ډېر سریع پرمختګ وکړو. دا چې موږ تاسې د نورو سره سیال کېږو او نورو ته رسېږو، نو ځکه موږ تاسو ته ډېر کار کولو ته ضرورت ده، او په عین حال کې هلته موږ تاسو ته امکانات ډېر دي. د کندهار پوهنتون رئیس مولوي محمد اکرم شاغ عاصم پر ځوانانو غږ وکړ چې د شرعي احکامو په رڼا کې د پرمختګ پر لور ګامونه اوچت کړي، او هیواد مو له سیالانو سره سیال کړو. ستاسو د کارو دپاره به زه یو اطمیناني خبره دا درته وکړم. امیر المؤمنین حفظه الله موږ ته خپله ویل دي، د تقریبا د لوی اختر په میاشت کې یا د دې څخه مخکې د میانۍ د میاشت په اخرو شپو کې روغوستو، بیا یې وویل چې هغه اول نمره محصلین، هغه کامیاب محصلین په اوله کټګوري کې را استوي چې په کارو باندې اماده کوو، او نور وروسته را استوي. ستاسو د مشرانو، ستاسو د امیر المؤمنین حفظه الله په خپله په تاسو کې فکر باندې ستاسو د کارو دپاره زمینه برابروي، نو دا یو ښه فرصت دی د دې څخه کار واخلئ. په ورته وخت کې د کندهار ولایت مقام د مطبوعاتو او اړیکو مسؤول مولوي محمود اعظم هم په تکرار سره د ځوانانو پر ښې روزنې ټینګار وکړ. نوموړي له ځوانانو وغوښتل چې د اوسني فرصت څخه عظیمه استفاده وکړي، او هڅه وکړي چې د تعلیم او تربیه په برخه کې مخته ولاړ سي، او لا هم د زیاتو زده کړو لپاره ډېرې هڅې وکړي. ځوانانو ته بعد د ډېرو وختونو څخه یو داسې زمینه او داسې فرصت ورکړی دی چې د جنگو، د سختیو، د تکلیفو، د بمباریو، د هغه چاپو، د هغه حالاتو څخه راووتل، اوس د هیواد بچان د خپلې خوښۍ ژوند کوي، د خپل آینده د پاره خپل تحصیل کوي، په ښو نمبرو کې راوځي. الحمدلله، دا یقینا د خوشحالۍ ځای دی. یقینا کوم ځوانان چې په دغو ازموینو کې په لوړو نمبرو کې راځي، دا یقینا هغه خلک دي چې د نن عصر تقاضا هم دغه ده چې هیواد دغه رقم استعداد والا کسان غواړي. د یادو مراسمو په وروستیو کې د کندهار د ممتازو ځوانانو په نمایندګۍ د هیواد د فوټبال 19 کلن ټیم لوبغاړو روزونکي فیض محمد وویل، د اسلامي امارت په حاکم کېدو سره پر افغانانو د الله جل جلاله لوی رحم سوی چې باید شکر یې ادا کړو. کله چې موږ ایران وګټي او قرغیزستان مو وګټي، زموږ د کادریپنی د ټیم څخه تقریبا 9 کس روژه نیولې وه. دا 2 کاله زموږ د افغانستان پر فضا باندې دا یو بهترینه ثبوت دی. مخکې چې به ټیمان تلل، تاسو ته ځوانان دا دي ناست دي، شاید چا سفر کړی چا نه کړی. زه تیر 18 کاله په دغه سفرو کې تللم او راتللم. اولین ځل و چې موږ بریا د الله پاک څخه په شکرانه باندې ادا کړې ده. موږ نتیجه هم لیدلې ده د دې شي.
دا یادولو ده چې د پروګرام په اخر کې په تیر کانکور کې د ښو نمرو ترلاسه کوونکي او په کندهار کې په نورو برخو کې ممتاز ځوانان د اطلاعات او فرهنګ ریاست لخوا په ستاینلیکونو او تحفو ونازول سوه او د مشرانو په لاس دغه سوغاتونه پر یادو ځوانانو وویشل سوه او په چارو کې ورته د لا بریالیتوب دعاګانې وسوې.